نړېدلی وجدان. په 2012 میلادي کال د کندهار په پنجوایي کې یوه خونړۍ شپه چې بېګناه افغانان د خوب په ورېښمنه غېږه کې په سرو وینو ولمبېدل باید د بشر حقونو په نړیوالو اسنادو کې د یوه تور داغ په توګه ثبت شوي وای. هغه د امریکایي یرغلګرو د وحشت نه هېرېدونکې شپه لا تر اوسه د تاریخ په حافظه کې ژوندۍ ده. هغه شپه نه کومه جګړه روانه وه او نه کوم نظامي عملیات، خو خلک په خواږه خوب ویده وو. د کلي پر ټولو کورونو د آرام څادر غوړېدلی و. ماشومان د سبا له خوبونو سره پرته له اندېښنې ویده ول. په هماغه خاموشه شپه څو تنو امریکایي وحشي صفته سرتیرو د څو دقیقو په اوږدو کې په خپل لاس 14 بېګناه افغانان په شهادت ورسول. تاریخ دا کله هیروي چې معصوم او بېګناه ماشومان د ژوند په لومړیو شیبو کې په سرو وینو ولمبول شول. سپین ږیري چې د ږیرې سپین ډکې د بارودو په لوګیو وسوځول شول. داسې نور بېګناه انسانان چې د جګړې له منطق سره هیڅ تړاو نه درلود. د مسجد څخه کور ته رالم، پر دغه ځای باندې د خپله لغړکۍ اواره کړه. لغړکۍ چې مې اواره کړله د کوره څخه دود راوځي او وظیفه مې پرېښول. وظیفه راته پرته وه، وظیفه مې پرېښوه. ورغلم په دا خواته بیا دغه دی د تشناب خوله دی تېره شوې، پر دې مې ورغږ کړل. پلانی اختر ماما ده، اختر ماما ده، اختر ماما. اور مې بل دی او غږ نه کوي، اور مې بل دی او غږ نه کوي. دا څه ژوند دی چې تی کوې؟ خو غږ وکئ، یا نر یا ښځه یا کوچنی یا لوی، غږ نسته. را میدان مې کړل، داسې رالم چې رالم په دروازه ننوته. دا زما دروازه هم را پاشنه کړې ده امریکایانو، دا یې را پاشنه کړې. اوس یې هماغه ځای کوږ دی، پر دغه ځای باندې دونه پلونه دي، غټ پلونه دي. خو دا زما د دروازې یو بغل و بل ته درېد. نو په سرای باندې بیا لڅې پښې ور میدان مې کړ، په سرای ور ننوتلم چې ومې کتله ادې پرته ده، پر دغه ځای ویشتلې ده. یو سپین سرې بوډۍ ده، پر دغه ځای ویشتلې ده. دغه ککرۍ د ککرۍ ماغزه یې پر دا د سوپ پر دا دیواله باندې دا ماغزه مښتي دي. الله، دا خو وژلې دي، دا غږ چې نسته. اول د واره په دا غوږ باندې دلته لګېدلې وه، داسې وتلې وه، دلته پسې مښتې وه، داسې وتلې وه. ما پلار چې ورته راووتې، ما پلار یې بالا وویشتې. هلته چې وویشتې موږ ته په خونې سې راننوتې. موږ د هغې خونې څخه ورغلو بلې خونې ته، بلې خونې ته چې ورغلو بره یې هلته وویشتلو، بره دوی ولاړې. دا ټول د سمبولیکو نړیوالو ژمنو، د ژنیوا د کنوانسیونونو، د ماشومانو د حقونو د تړون او د ملکي وګړو د ساتنې له هر معیار سره ښکاره نړیوال ټکر و. په نړیوال قانون کې لیکل شوي چې ملکي وګړي مقدس دي. د جګړې په ترڅ کې ملکي خلک هدف ګرځول جنګي جنایت دی. خو د کندهار کوچني او معصوم قربانیان د همدې قانون په سیوري کې بېنومه پاتې شول. پر دې باندې مې ورغاړکۍ راکش کړ، دغسې ورتېر شو دا بلې خونې ته چې ومې کتل د دوو انسانانو تلتک دی داسې پورته کړی دی، تلتک یې پورته کړی دی. دغه د انسانان نسته پکښې کې. و دې بلې خونې ته چې مې را میدان کړ، و دې بلې خونې ته چې مې را میدان کړل، هغه خو مې پرېښول. چې راله پرده مې پورته کړ، د اور لمبه را باندې راله، پر دا ورځو باندې، پر دا بریتو، پر ژیره و بریتو نه و. دا ورځې هغه کالي خو نو مه کوه، د ګردو اور را باندې واخیست. خو بس په میدان برته را و چې ومې کتل انسانان یې ټوله په شهادت رسولي دي. ټول یې څوک یې حلال کړي دي، څوک یې په مرمیو ویشتلي دي،
څوک یې په دغه دیواله پر دا دیواله باندې دا مرمۍ پر کار کړي دي دغه مرمۍ دي چې بیخي ډېرې دي خونه په ډکه د موږ بسته بولک په ډک کې په دې مرمیو په دغه شیانو اخر ته چې وکتل دا ښځې و دا کوچنیان د وره څخه مې یو څه سره کش کړ در واس مې ووتل په واس مې څه نه وه پوره اخر ته نو دغه په دې مې سره دغه ور مې پر مړ کړئ دا یو ځوان مې ځینې کش کړي دغسې مې ویستی واجب اورېده یو مې نورې ځینې کش کړي دغه دی نور مې نه سیاسرې وې ښه کښینې د 2 کالو د 2 کالو انجنې د 2 کالو د 1 کال دا انجنې وې دا یې ملالي وژلې وې په ور یې سوې وې ور یې پر بل ور پر بل د همدې خونړۍ شپې په سهار نړۍ د عدالت د غږ تمه درلوده خو د سپینې ماڼۍ له کړکۍ یوازې یو ټکی راووته سرتیری رواني ناروغ خو د کره څېړنې وروسته دا په روښانه ډول څرګندیږي چې دا جنایت د یو کس نه بلکې څو یرغلګرو لخوا شوی و یعنې چې دا امریکایانو ویل چې دا معنا یو یا دا یو لیونی و یا دا یو چې خوړلي وه چې خوړلي وه خو دا د منونکو وړ نه ده دا نه دا یو کار کولی شي نه دا 3-4 ځایه دوی په دا شپه کې تللی شي یعنې د امریکایانو حالات موږ سره معلوم وو چې دوی بې تیاري وو بې ټانګانو وو بې پیاده وو دوی نه سوی تللی د یو چا کور ته یا په چا چاپه وو یا د چا په کور کې باندې خوښ پېښ کړي یا د یو چا په مشکل دوی داسې نه سوی کولی شي دا چې دوی وایي چې دا یو امریکایي و دا د منلو وړ نه ده نه موږ تر اوسه منلې ده نه یې اوس منو نه بیا منلې ده نو دا امریکایان چې و ډېر وه په دا شپه تیارې پرې ګرځېدلي ډېر سنرونه پرې غورځولي دي هغه شپې دا د غنمو شپې په دا غنمې کې ډېر د دوی بوټونه د پلونه چیر سوي وه بیا دا پېښ په یو کور کې نه و دا په 4 کورو کې وه یو امریکایي نسي کولی چې دی 4 کورو په یوه شپه دی ځي بیا دا زموږ شهیدان 11 کسان چې دی په شهادت رسېږي بیا دی یوې خونې ته راوړي بیا دغه ټکان چې دوی پسې بیده وه یا توسان راشي چې وه دا دوی پسې بیده وه دا دوی پرې راخلي بیا دوی سوځي په اور یې سوځي دا هېڅکله د منونکو وړ نه ده د یرغلګرو پوځونو له لوري د 1400 افغانانو بېګناه بهېدلې وینې د یو امریکایي عسکر د روانیتوب توجیه کولو لاندې ښخې شوې نه محاکمه نه محکومیت او نه عدالت د هغوی ژوند د یوې رواني کلمې په ارزښت وپلورل شو د امریکا او د هغوی د متحدینو له لوري د خپل سر وژنو په دوام دا پیښه په خپله د عدالت د نړیوالو معیارونو د ماتې یوه روښانه بیلګه وه ځکه یو پلان شوی وحشت د یوه سرتیري په نوم د رواني ناروغۍ تر سرلیک لاندې د سپینې ماڼۍ له لوري سپین براعت ورکړل شو او د 1400 بېګناه او مظلومو افغانانو وینې د څو غیر عادلانه کلمو په سیوري کې له هر ډول محاسبې بې برخې پاتې شوې دا ظلم یوازې د کندهار د یوې سیمې فاجعه نه وه دا د ټول افغان ملت پر ذهن او تاریخ یو دروند ټپ و او لا هم پاتې دی محکمه دی خپل قانون کړی ده زموږ په قانون یې نه ده کړی معنا موږ خو شریعت چلو دی قانون چلوي نو هغه محکمه چې ده موږ ته د منلو وړ نه ده موږ ته اعتبار وړ نه ده نه هغه محکمه موږ منو ښایي بیا موږ لیدلي نه په خبرې ته ایله یې بندي یې سره کوي په خپل کور کې ناست یا په جیل کې ناست هغه موږ ته نه رامعلومېږي ترجمانانو موږ ته ویل موږ خو د دوی په خبرو نه پوهېدل ترجمانانو موږ ته ویل چې دی د امریکایي په عمرې بجې بند باندې محکوم شو معنی دی ژوندی دی په دغه محبس کې د ده وتل بیا نشته نو موږ ته خو بله درک نه رامعلومېږي چې دی بندي دی ایله دی چې دا 14 کسه شهیدان او 6 نفره ټپیان او اوس د امریکایانو راولاړېږي ده ته د اعدام د ده څه د اعدام سزا ایسته کوي دا موږ ته هېڅ د قناعت وړ نه ده او نه قناعت په دې باندې موږ ورسره کوو دوی څنګه سرچپه قانون جوړ کړی دی چې دوی په نورو دنیا کې یا په افغانستان کې په عام طور باندې مسلمانان په شهادت رسوي د خلکو کورو ته د شپې وراوړي د خلکو سپین ږیري بې عزته کوي د خلکو عاجزي بې عزته کوي دلته قانون نه دی جوړ پر دوی باندې قانون جوړ دی چې دوی یو نفر
د اعدام په سزا نه محکوموي او مستحق هم د اعدام دی. په افغانستان کې هر هغه څوک هغه که د شهیدانو خپلوان وي او که عام وګړي ټول د هغې خونړۍ شپې درد لا تر اوسه لکه یو ناسور زخم احساسوي او د نړۍ په هر کونج کې افغانان دا وحشي عمل غندي. خو د دې فاجعې له سوري راوتلو وروسته نړۍ د عدالت لپاره هغه غږ ونه کړ چې باید کړی یې وای. د ماشومانو د جنازو ساه سړه شوه خو د نړیوالو ویده شوی وجدان یې ونه لړزاوه. چې داخل شوله اول دوره په مخکې زما خونه ده. زما خونې ته ورغلي زما مؤمنان وو زما زنانه چې د هغې په شهادت رسولي پسې بیا د هغه خونې چې راوتلي د هغې په شهادت رسولي بیا پسې زموږ د اجاڼۍ خونه وه. هغه کې دغه لمسیانو کینیان د دې سره ویده وه. داخل په هغه دروازه کې په شهادت دا کینیان دلته په شهادت رسولي دي. د هغه څه مابعد بیا زما د ورور خونه وه چې دی خپله کوروالا په دا خونه کې وه دا یې په شهادت رسولي دي. بیا دغه د درو معنا درې ځله د شهیدان په شهادت رسولي دي. بیا دوی راخیستي دي په یوه خونه کې په ایښي دي په هغه خونه کې بیا هغه کالي وشیان چې دوی پر بیدله هغه کالي وشیان یې ګده راخیستي پر اچولي دي ور راچولی دي ګد یې بیا په ور سوځلي دي. یعنې دا رقم یې کړي پړخه په مرمۍ داسې کړي وه چې معنا د چا نیم سرونه نه وه د چا پښې نه وه د چا لاسونه نه وه د چا داسې په مرمۍ داسې کړي بیا ور په کړي وه. نو معنا به امریکایان افغانستان چې راغله دا ظلمونه وسوله اول ما سره دا ظلم وسو پسې د نورو انسانانو معنا د دنیا سره دا ظلمونه وسو داسې خوړ وسوله مقصد اتیا کاسه نوي کاسه سل کاسه پنځوس کاسه په کورو باندې چاپې ورکېدلې یعنې بمبارونه کېدله خو دا پرس و غور نه و چې چا کړی وای. له بلې خوا کله چې په امریکا کې په خپله د دوی په لاس یو روزل شوي د 01 قطعې سرتیري د ملي ګارد په عسکرو ډزې وکړې نو د فردي جرم ترڅنګ د افغان ملت دروند نوم هم ورسره وښکل شو. دا همغه دوه مخی چلند دی چې موږ یې کلونه قرباني یو. په افغانستان کې د 14 شهید شوو انسانانو وینه د رواني ناروغۍ په یوه جمله کې ښخه شي خو په امریکا کې د یو تن عمل د میلیونونو افغانانو د هویت پر وړاندې د شک نښه جوړیږي. دا ښکاره تبعیض او دوهګونی چلند دی. بلخوا په امریکا کې هغو افغانانو چې د غمشریکۍ په نوم یې د ملي ګارد د عسکرو دروازې وټکولې دا کړنې د افغان ملت د حقیقي دریځ استازولي نه کوي بلکې د شخصي مجبورۍ، اسنادو، اقامې او ژوند د اسانتیاو د ترلاسه کولو لپاره د ځینو کسانو کمزوری او له مجبورۍ راولاړ سلوک دی. دا عمل د افغاني ټولنې په اخلاقي حافظه کې د اخلاقو، غیرت او ملي درد خلاف د شرم کار ګڼل کیږي ځکه موږ خپل ملت د سپېڅلو او بېګناه شهیدانو د سرو وینو ارزښت په څو سیاسي او سپنیزو دروازو نه خرڅوو، نه د خپل درد سودا کوو او نه د خپل ویاړلي ګټلي تاریخ. افغان ملت هغه باتور او قهرمان ملت دی چې د چا په زور نه ټیټیږي او نه د چا تر سیوري لاندې د خپل ظلم هیرولو ته مجبوریږي. افغانان انساني کرامت ته د ارزښت او عدالت خلک دي. افغان ملت هره جنازه، هره چیغه، هره سوځېدلې کلا او د ولس په سینه لګېدلی زخم هیڅکله نه هیروي. موږ د غچ پلویان نه یو خو د حق غوښتونکي یو. هغه عدالت چې باید د کندهار د ماشومانو له وړو او معصومو غږونو سره یو ځای نړۍ ولړزوي، نه دا چې د یو تورن کس د میلیونونو افغانانو پر نوم ولیکل شي او د قاتل لپاره د ناروغۍ سپین کاغذ صادر شي.